السلام علیکم دوستو، ستړي مشئ. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې مونږ د ورډ فارمیشن یا د الفاظو د جوړولو یو سیریل یا یو چې کوم سلسله وه هغه شروع کړې وه. نو په هغه سلسله کې مونږ د الفاظو د جوړولو درې چې کوم تیر شوي رولز هغه په تیرو لیکچرو کې ریکارډ کړي دي. نو هغه کې مونږ انټلیکشنل اینډینګ کړی چې په هغه سره په زمونږ الفاظ څنګه جوړیږي یا به مینینګ څنګه چینج کیږي. دغه شانتې مونږ مارفالوجي کړی وه، په هغه کې سفکس پریفکس وغیره چې کوم هغه مونږ کړي او دغه شانتې مونږ کنورژن کړی. په کنورژن کې مونږ داسې ویلي چې لکه د ناون نه به مونږ ورب ته یا د ورب نه ناون ته یا د ایجکټیو نه ایډورب ته یا د ایډورب نه ناون ته وغیره. دغه پروسیجر مونږ ښه په تفصیل باندې کړی دی. اوس زمونږ سره نیکسټ چې کوم دی نو یو څلورم پروسیجر دی یا څلورم پروسس دی. رول نمبر 4 هم ورته ویلی کېږي چې هغه رول دی چې په هغه کې مونږ هم د ورډ فارمیشن یا د الفاظو د جوړولو یو ترتیب دی، یو طریقه ده هغه جوړو. نو انشاءالله په دې سره به زمونږ د ورلډ چې کوم هغه سیریل دی هغه ختم شي. بیا به د دې نه بعد مونږ د دې چې نیکسټ چې څومره لیکچرز دي هغه به کوو. مونږ فی الحال پارټس اف سپیچ یا ګرامر وغیره چې کوم دي نو هغه ته نه ځو. مونږ اول د بیس نه د ماشومانو د لیول نه دا ټاپک یا دا کم کورس یا دا سیریل چې کوم دی نو دا را شروع کړی دی. نو کمپاوند ورډ هم زموږ سره یو د ورډ یا د الفاظو چې کوم پروسس دی، د الفاظو د جوړولو یو پروسس دی. نو هغه به نن موږ په دې ویډیو کې انشاءالله ریکارډ کوو. تاسو زموږ سره چې اوسئ په منځ کې چې کوم دی نو هغه ویډیو سکپ نه کوئ، ځکه چې بیا تاسو ته مسلې راتلی شي یا کنفیوژن راتلی شي. دا کورس چې کوم دی نو دا ټاپک چې کوم دی نو د 5th کلاس د سنګل نیشنل کریکولم په 58 صفحه باندې دغه شان دی. د څلورم کلاس چې کوم دی نو هغه هم په څلورم یا په 5م چپټر کې موجود دی. دغه شان په سیکنډ ټر کې د دې نه علاوه دا په لینګویسټکس کې یا په میټریک اف ای سی او د اول چې څومره انګلیش لرنر دي د هغوی لپاره دا ډېر زیات اهم ټاپک دی. نو چې ویډیو په منځ کې سکپ نه کوئ، زموږ سره ویډیو وګورئ، په ډیټیل باندې وګورئ او دغه چې کوم د کمپاوند ورډز یا د کمپاوند ناونز یا سپیشلی د کمپاوند ورډ چې دا کوم پروسس دی چې د دې نه موږ څنګه طریقه باندې ورډز جوړو نو هغه زموږ سره زده کوئ. زه یم نواب علي اکاش او تاسو یې نه د سکول آف انګلیش لینګویج د سایډ نه د کمپاوند ورډ لیکچر. راځئ ګورو چې کمپاوند ورډ چې کوم دی نو هغه څه ته ویلی کېږي. دا رول نمبر 4 دی، یعنی څلورم چې کوم پروسس دی هغه دی. په دې کې موږ د ورډ فارمیشن کوو. ورډ فارمیشن کې زموږ سره نیکسټ چې کوم یو ټاپک دی نو هغه زموږ سره دی کمپاوند ورډ. اول موږ دا کمپاوند وپېژنو چې دا کمپاوند څه ته ویلی کېږي. نو کمپاوند هغه سبسټنس ته ویلی کېږي، دا کیمسټري والا او دا کم کسان چې دي نو دا په دې باندې ښه کلیر دي. هغه سبسټنس ته ویلی کېږي چې کوم د 2 ایلیمنټس نه جوړ شي. مثلا اوبه دي زموږ سره، اوبه چې کوم دی نو د H2O نه مطلب هایدروجن او اکسیجن په دې کې جوړ شو، د هغې نه بیا د دې کیمیکل ریاکشن خپل منځ کې وشو او د دې نه اوبه جوړې شوې. نو دغه ته ویلی کېږي څه شی؟ دغه ته ویلی کېږي زموږ سره کمپاوند. خو اوس سپیسیفکلی د انګلیش د ټاپک خبره ده یا د انګلیش د چې کوم د انګلیش د ورډ فارمیشن خبره ده نو هغه هم زموږ سره سیم په دغه پروسس باندې کېږي. د دې ډیفینیشن نه به هم موږ ته کلیر شي، خو د دې د ایگزامپلز نه د دې د ایگزامپل نه موږ ته په ښه طریقه باندې کلیر کېږي. راځئ چې اول ډیفینیشن زده کړو چې د دې کمپاوند ورډ ډیفینیشن څه شی دی. when two or more words کله چې دوه or more یا د دوه نه سیوا words الفاظ کمباین یو ځای ته را کمباین شي، په یو ورډ کې ضم شي to form another individual word چې جوړ کی یو بل individual word، یو لفظ جوړ کی. دو لفظونه راټول شي the combination of two words to make another word. the combination of two words د دو الفاظو کمبینیشن، دو الفاظ یو ځای ته راجمع کېدل او د هغې نه یو نوی لفظ جوړېدل، هغې ته زموږ څه ویلی کېږي کمپاوند ورډ. لکه مثال په طور باندې زه یو اگزامپل به ورکړم چې هغه زما سره یو چې کوم دی نو هغه دی کلاس، یو دی زما سره روم. د دې دواړو نه ما یو ورډ جوړ کړ کلاس روم. نو دا زما سره کمپاوند ورډ شو.
دغه شان دي زما سره بل چې کوم دی نو لکه مثال په طور بیډ ځان له ورډ دی او روم چې کوم دی نو هغه ځان له ورډ دی. د دې نه ما یو خاص ورډ جوړ کړ، هغه څه شی ویلی کېږي؟ هغه ته ویلی کېږي بیډ روم، کوم کلاس روم، کوم کمره جماعت ته ویلی کېږي. دغه شان دی بیډ روم چې کوم دی نو هغه موږ چې پکې څملو د څملاستلو کمرې ته ویلی کېږي، بیډ روم ته ویلی کېږي. دغه شان دی بل زموږ سره دی واش روم، واش ځان له ټکی دی او روم چې کوم دی نو هغه ځان له ټکی دی. د دې نه یو ټکی جوړ شو واش روم. واش روم کوم چې موږ استعمالو ایز مطلب for the sake of for the purpose of bath, washing something etc. toilet. دغه شان دي زموږ سره بل چې کوم دی نو هغه مثال په طور پلی یو ټکی دی، ګراوند بل ټکی دی. نو دې نه زما سره یو ټکی جوړ شو، پلی ګراوند تی جوړ شو، کوم چې پلی ګراوند وي هغه تی جوړ شو. دغه شان دی بل زما سره دی که ستاسو خیالي اسمبلی او هال. نو اسمبلی هال چې کوم دی نو د دې دا یو ټکی جوړ شو. دغه شان دی بل چې کوم دی نو زما سره که ستاسو خیالي مختلف نور الفاظ دي، لکه کپ چې کوم دی نو ځان له یو ټکی دی، کیک چې کوم دی نو هغه ځان له یو ټکی دی. نو د دې نه کپ کیک، پیړه یا د کیک یو قسم دغه ته جوړ شو. نو دا زما سره څه شی و؟ دا زما سره د compound word examples وو. اوس زه تاسو له هغه ټول examples راوړم چې هغه باندې تاسو انشاءالله نور هم کلیر شئ. نو زموږ سره موږ چې د دې کوم example definition وکړو، د definition نه بعد زموږ سره د دې مختلف examples دي. لکه مثال په طور باندې سن چې کوم دی نو دا ځان له یو ټکی دی، ورلډ نور ته ویلی کېږي، سورج ته ویلی کېږي، او لایټ چې کوم دی نو روشني ته ویلی کېږي. خو د دې نه یو بل ټکی جوړ شو، سن لایټ، سورج کی روشني. دغه شان دی هیډ چې کوم دی نو سر ته ویلی کېږي، او ایک چې کوم دی نو درد ته ویلی کېږي. نو هیډ ایک چې کوم دی نو دا څه شی شو؟ د سر درد. دا ځان له یو بل ټکی جوړ شو. ټوت چې کوم دی نو غاښ ته ویلی کېږي، برش چې کوم دی نو هغه څه ته ویلی کېږي؟ برش ته ویلی کېږي. د غاښونو برش. دا ځان له ټکي دي، خو دا دواړه راجمع شوي دي، یو ټکی جوړ شوی. دغه شان رین چې کوم دی که ستاسو خیالي باران ته ویلی کېږي، بارش. او بو چې کوم دی نو لکه رین بو چې کله بیا راجمع شي، رین بارش ته ویلی کېږي، او بو نو رین بو چې کله راجمع شي نو دې ته څه ویلی کېږي؟ که ستاسو خیالي هغه قوسات چې ورته ویلی کېږي، هغه موږ چې د پښتو کې دغه ځایږي کې بوډۍ ټال وغیره دا ورته وایو. دغه شان ایکسټرا چې کوم دی چې په ځان له مینینګ یې کوو نو ایکسټرا ویلی کېږي زیات ته، او آرډینري چې کوم دی نو ویلی کېږي معمولي ته. خو د دې مطلب دا دی غیر معمولي. دغه شان دی بل دی زموږ سره رین باران ته ویلی کېږي، او کوټ چې کوم دی کوټ ته ویلی کېږي. نو رین کوټ، دا رین کوټ که ستاسو خیالي نو هغه کوم رین کوټ چې موږ اچو د باران والا کوم لیدر والا چې کوم کوټ وي هغه رین کوټ ته ویلی کېږي. رین کوټ ټیک ده. لایټ رڼا ته ویلی کېږي. هاوس چې کوم دی نو هغه کور ته ویلی کېږي. لایټ هاوس دا ایک د سمبل هم که ستاسو خیالي استعمالیږي په لیټریچر وغیره کې، او لایټ هاوس د رڼا کور ته هم ویلی کېږي. لپ چې کوم دی نو شونډې ته ویلی کېږي، او سټک چې کوم دی نو عام طور که ستاسو خیالي سټک ته وایي، چړي چوکا وغیره. خو لپ سټک چې کوم دی نو که ستاسو خیالي کوم فیمیل چې استعمالی هغه ته ویلی کېږي لپ سټک. کوم فیمیل چې د خپل شونډو د هغه کلر کول لپاره استعمالوي هغې ته ویلی کېږي. دغه شان دی ایر چې کوم دی نو هغه غوږ ته ویلی کېږي، او رنګ چې کوم دی نو هغه رنګ ته ویلی کېږي، ګوتمې ته. خو ایر رنګ چې کوم دی هغه والی ته ویلی کېږي، باد. نو جمکې ټیک ده، ایر رنګ جمکې شوي. نو دغه شان دی بل زموږ سره دی بټر. نو بټر چې کوم دی نو هغه مکن ته ویلی کېږي، او فلای یا مچۍ ته ویلی کېږي، یا الوتو ته. د دې دوه مختلف ورډز دي، یا د دې مختلف مینینګ دي. خو د دې نه بیا یو لفظ جوړ شو، هغه ته څه شی جوړ شو؟ تتلي ته جوړ شو، طرزه کې. دغه شان فوټ چې کوم دی خپه، دا یو لفظ دی. بال چې کوم دی نو دا بل لفظ دی.
اوس د دې دواړو نه یو بل ټکی جوړ شو فوټبال. که ستاسو خیال یې موږ چې کوم په گیم وغیره پکو په فوټبال دغه شان میل چې کوم دی دا یو ټکی دی. میل چاته لیږل، یو شی چاته لیږل، هغې ته میل ویلی کېږي، خاص کر د الکترانیک په ذریعه باندې. او باکس چې کوم دی نو ډبې ته ویلی کېږي میل باکس. که ستاسو خیال بیا دا یو باکس وي په هغه کې موږ خط وغیره اچو، هغې ته میل باکس وایي. دغه شان سټار بل ټکی دی. او فش چې کوم دی نو دا ځان له دوه مختلف بدل ټکي دي، خو له دې نه یو نوی ټکی جوړ شوی دی. هغه زموږ څخه ستاسو خیال سټار فش د ماهي یو قسم دی، هغه ته ویلی کېږي. او دغه شان سټرا چې کوم دی نو دا ځان له یو ټکی دا موږ الریډي کړی وو په کوم کانسوننټ کلسټر چې کوم دی نو دا هغه پیپ ته ویلی کېږي، کوم جوس وغیره چې پې موږ څکو. او بری چې کوم دی بری که ستاسو خیال شاتوت وغیره ته ویلی کېږي، نو ملبري او بری وغیره دغه ته ویلی کېږي. خو د دې دواړو نه یو ټکی جوړ شوی سټرابري. سټرابري تاسو پیژنئ، هغه سټرابري دا یو پل دی، که ستاسو خیال میوه ده، نو دغه ته ویلی کېږي. نو د ورډ په فارمیشن کې موږ نن وکړو کمپاوند ناون. او په کمپاوند ناون کې موږ دا زده کړه چې کله دوه مختلف الفاظ راجمع شي، یو الفاظ بل لفظ، او د هغې نه جوړ شي څه شی، د هغې نه جوړ شي یو نوی ټکی ځان له مینینګ لري، نو دغه ته ویلی کېږي زموږ سره څه شی، دغه ته ویلی کېږي زموږ سره کمپاوند ورډ یا کمپاوند ناون. دا ټاپک د عام انګلیش دپاره عام طور ډېر زیات استعمالیږي. د دې نه علاوه دا په کوم سپوکن چې کوم دی په هغه کې هم استعمالیږي، میټرک، اف ایس سی، ماسټرز، بی ایس او دغه شان دی په سنګل نیشنل کریکولم پرایمري. خو هر یو کس دپاره دا ټاپک ډېر زیاته ضروري دی. که ستاسو ویډیو خوښه شوي چینل لازم سبسکرایب کړئ، د ویډیو د نورو ملګرو سره لازم شیر کړئ، لایکس، کمنټس، او که څه قسمه پرابلم یا په دې ټاپک کې یا څه سجیشنز وغیره یا ستاسو کوم رای یا څه ستاسو کوم سجیشن یا ستاسو کوم ریکمنډیشن نو هغه ماله خامخا په کمنټس کې راکړئ. زه به د هغې اپریشیټ کوم، خوشحالیږم به پې. او تاسو چینل چې کوم دی نو هغه لازم سبسکرایب کړئ، او ویډیو چې کوم دی نو هغه د نورو ملګرو سره لازم شیر کړئ، کمنټس، لایکس، او چې کوم ستاسو سپورټ دی هغه ما لپاره ډېر زیات ضروري دی. د بلې ویډیو پورې ما له راکړئ اجازت. دا هغه دمه د الله په امان.